امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلماني باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلماني باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحيم دا منار اسلامی راڈیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ قدرمند اوریدونکو زغل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام په وړاندې کولو ستاسو درانه خدمت ته حاضرم زمونږ درس د مشکات المصابيح څخه کتاب الصلات شروع مخکې باب فضل الاذان و اجابه المؤذن په تیر درس کې هغه پای ته ورسیدلو رازو په نننی درس کې هم دې کتاب الصلات کې بل باب ته چې دا باب بلا ترجمه دی باب او بعضی نسخو کې ورسره دا باب تړلی شوی دی باب تاخیر الاذان نو په عامو نسخو کې ترجمة الباب نشته او دا یې د بعضو علماو په شان کار کړی لکه د امام بخاري په شان په دې باب کې د حدیثونو مناسبت د ماقبل سره من وجهین شته نو ځکه ترجمه نه ده لیکلې او من وجهین چې دی مناسبت نشته نو ځکه صرف لفظ د بابن راوړلو په بعضو نسخو کې بابن فیه فصلان لفظ دی او بعض عربی نخصو کی باب تاخیر الاذان دی نور الفاظم ورسر انسان لگولی شی باب الاذانین للصلاة الصبح بے دو فصل نراوڑی دی فصل اول او فصل ثالث ترتیب خداو چی فصل اول او فصل ثانی ذکر شوی مگر پدی باب کی ترتیب بدل کرده دی ذکر چی فصل اول دا مصنف دا طرف نده او فصل ثالث دا دا صاحب دا مشکات دا طرف نده رازو فصل اول تا الفصل الاول اول فصل لی حدیث نمبر دی شپک ساعت اوم نمبر حدیث مسلسل نمبر دا حدیث دا مشکات نه شپک ساعت اوم نمبر عن ابن عمر قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان بلالا ينادي بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن ام مكتوم قال وكان ابن ام مكتوم رجلا اعمى لا ينادي حتى يقال له اصبحت اصبحت متفق عليه عبد الله ابن عمر نے روایت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایلو چې بلال چې دی ینادی بلیل اغه د شپې اذان کوي یعنی د سحر اذان چې دی خاص په شپه کې کوي فکلوا واشربوا لہذا تاسو خوراک سکا کوي حتى ينادي ابن ام مکتوم تر سو چې ابن ام مکتوم اذان وکي قال ابن عمر فرمائے وكان ابن ام مكتوم ابن ام مكتوم جو رجل اعمى ودن سڑے او لا ينادي او اذان میں نہ کہ حتى يقال له تردی چور تبوی لے شو اصبحت اصبحت تا سباکل تا سباکل نو بدی وقت کی باغر او لگی دلو اذان بے وکلو متفق علیہ دا حدیث امام بخاری و مسلم راوڑے بلال پشپ کی اذان کی سبال انی را خطل اذان کی نو خوراک څخه کوي تر هغه وخته پورې چې عبدالله ابن ام مکتوم اذان وکړي دا د حدیث مطلب په دې حدیث کې دا مسله ده چې د سهار د مانځه دپاره دوه اذانونه سنت دي یو اذان چې دی د دخول الوقت نه قبل دی او بل د وخت د داخلېدو نه بعد دی بیا اول اذان به د کوم مخ نه کولی شي نو په دې کې تقریبا شپږ اقوال امام نووي په شرح المهذب کې ذکر کړی دی بعد داغه نه دادی د نصف اللیل نه بعد به شروع کوي دا قول د حنابله او اکثر شوافی او دی د ثلث اللیل اخر نه به بعد کېدلی شي چې دریمه حصه د شپې ختم شي د اذان به کېږي څلورم قول هغه دا دی چې ټول نه صحیح خبر دا چې د حدیث موافق فتوا ده او ابن قدامه د حنابله او نه امام بغوی د ټولو غوره کړی دا هغه دا چې د سحر د راختلو نه لږ مخکې به اذان کوي
چې د تهجد وخت وي یوه ګنټه یا نیمه یا زیاته کمه وي. دلیل په دې باندې حدیث د نسائی دی او حدیث د بیحقی دی. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي دومره وخت به و د دغې اذان او د منځه او د دخول د وخت چې یو به وختلو او بل به راکوز شو. مقصود د عائشې تهدید نه دی بلکې بیان د قلت دی، یعنی دومره لخت وخت و چې یو به اذان وکړلو نو بل به راپاسېدو، د غسل یا د اودس تیاری به یې وکړلو، تهجد به یې وکړل، بیا به یې اذان وکړلو. الا ان یسعد هذا، تر دې پورې چې دا یو به جګ شو، وینزل هذا، او دا بل به راښکته شلو. امام نووي په شرح مسلم کې داسې معنی کې قال العلماء معناه ان بلالا كان يؤذن قبل الفجر ويتربص بعد اذانه للدعاء ونحوه. وبلال چې هغه به اذان کوي مخکې د سبا نه انتظار به کېدی شو، وروسته د هغې د اذان نه د دعا دپاره او د هغه په شان نور، او دارنګې بی به مراقبت د سبا کېدلی شو. کله به چې طلوع د سبا نږدې شو نو راښکته به شو، نو ابن ام مکتوم ته به خبر ورکړلو، نو هغه چې دی بیا به طهارت انتظام به ځان لکو، بیا به وختو اذان به شروع کو مع اول طلوع الفجر، اول چې کله به سحر راوختلو نه لوتار کې دا عبارت دی. بیا دا دو اذانونه ولې کولی شي؟ نو دې حکمت په روایت د بخاري کې هغه داسې دی چې دا اذان د دې دپاره کېدلی شي د شپې د دې دپاره چې ستاسو هغه څوک چې تهجد کوي هغه واپس شي خپلې بسترې ته او آرام وکړي، چې د سحر مانځه دپاره تازه او نشاط کې وي، او وده انسان بیدار شي چې مانځه دپاره تیاری وکړي. لیرجع قائمکم، دې دپاره چې واپس شي ولاړ ستاسې، ولینبه نائمکم، او دارنګې راویښ شي وده ستاسې. بیا دا مسله چې اذان قبل طلوع الفجر جایز دی او که نه، په دې کې اتفاق د اهل علمو دی چې سنت دا ده چې منځونو دپاره به د وخت د داخلېدو نه پس اذان کولی شي، سوا د سبا نه چې په دې کې اختلاف دی. او دغه اجماع د اهل علمو او اتفاق دی، ابن قدامه ابن المنذر دوی نقل کړې ده، او امام نووي په حواله د ابن جریر وغیره نقل کړي شرح مهذب کې. خو په دې کې اختلاف دی چې آیا د سبا نه مخکې اذان باندې چې دی اکتفا جایز ده او که نه. نو د شوافی او مالک او زاعی او ابو یوسف او ابو ثور اسحاق د دې مذهب دا دی چې اذان قبل الفجر و بعده دواړه جایز دي. مخکې اذان کولی شي د سبا نه بلیل د شپې په آخري حصه کې، او وروسته چې وخت داخل شي بیا به اذان کې. او د امام ابو حنیفه رحم الله او محمد ابن الحسن مذهب دا دی چې قبل طلوع الفجر اذان جایز نه دی چې د سبا نه مخکې اذان وشي، بلکې د سبا د منځه دپاره اذان به د دخول الوقت نه پس کولی شي، او که مخکې اذان وشو نو په هغې باندې به اکتفا نه شي کولی، بلکې اعاده به په وخت کې ضروري وي. او مخکېنی اذان د سبا دپاره نه دی صحیح، نو دوی د سبا دپاره دوه اذانونه نه مني. صحیح خبره دا ده چې د سبا دپاره دوه اذانونه سنت دي، او مقدار د فرق بین الاذانین هغه موږ بیان کړلو په روایت د عائشې رضی الله عنها کې چې دومره وي چې بس یو کس چې هغه وخیجي او اذان وکړي نو دا راښکته شي، او هغه بل تیاری وکړي او اودس مودس، او بیا ور وخیجي هغه اذان وکړي، منه تهجد پکې وشي او دارنګې اودس پکې وشي، غسل پکې وشي، دغو نه وخت، او اکتفا په یو اذان صحیح نه ده. او دا مذهب دی او طائفې د اهل حدیثو ده، کما قال صاحب المغني. وجه دا ده چې که یو اذان قبل الفجر باندې اکتفا وشي نو د اذان مقصود به فوت شي، چې هغه خلکو ته د وخت په داخلېدو خبر ورکول وي. نو د باقي منځونو په شان قبل الوقت اذان به جایز نه وي. خو کله چې دو اذانونه وي لکه څنګه چې د نبی صلی الله علیه وسلم دپاره وو، نو بیا به په یو اذان سره د منځه دپاره د تأهب او تیاری اعلان وشي، لکه مخکې حدیث کې هم دا دی فیتأهب بالطهارة وغیرها. ابن ام مکتوم خبر شو نو هغه به د منځه دپاره به تیاری شروع کړي اول اذان سره، او که څوک روژه نیسي نو هغه به لا خوراک څښاک نه بندوي، او په بل اذان سره به اعلام وشي په دخول الوقت سره. او په سبا کې دو اذانونه ځکه سنت شو چې دا وخت د نوم او غفلت دی، د یو انسان دپاره چې هغه ایسته بودی او غفلت کې پروت دی.
دیو انسان به د روژی اراده وي نو په اول اذان سره به خبر ورکړی شي چې پاسه قیام اللیل وکړه، تهجد وکړه، پیشنمی وکړه، د مانځه دپاره چې دی غسل او دارنګې اودس وکړه او دوه رکعته سنت مونځ بیا وروسته هغې دپاره تیاری نیول، نو په دې کې حکمت دا شو. د دې دپاره ډیر دلیل دي او صحیح او صریح حادیث دي. یو صریح دلیل دا حدیث الباب دی چې نبی سلم فرمایي اے خلقو، بلال د شپې په آخري حصه کې اذان کوي، نو د بلال په اذان باندې چې دی خوراک څښاک مه بندوئ تر دې چې عبدالله ابن ام مکتوم اذان شروع کړي. د سهار د راختلو نه وروسته متفق علیه روایت دی، معلومه شو چې د سبا دپاره دوه اذانونه دي. او دویم حدیث چې دی د سمره ابن جندب حدیث دی، هغه په دغې باب کې چې دی نمبر د حدیث دی شپږ سوه یو اتیاوم نمبر حدیث. وعن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنعنكم من سحوركم آذان بلال ولا الفجر المستطيل ولكن الفجر المستطير في الأفق. رواه مسلم ولفظه للترمذي. سمرة بن جندب فرمائي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي د بلال آذان تاسو لره د پیشنمی خوړلنا من نکړي. لا يمنعنكم من سحوركم اذان بلال، ځکه هغه د شپې اذان کی او نه اوږد سبا، یعنی سبا کاذب، هغه دن تاسو من نکی. لیکن سبا هغه دی چې په افق باندې خور شوی، المستطیر فی الافق، یعنی چې سبا صادق کاره شي نو خوراک خاک پرې دی. دا روایت د مسلم د الفاظ ترمذی دی. لا يمنعنكم من سحوركم، سحور په زمیدې سین شي نو مصدر دی په معنا د تسحر، یعنی پیشنمی کول، او که فتحې د سین سره شي نو هغه خوراک ته وایي چې په پیشمنی کې چې دی خوړلی شي. ای ما تسحر به، مطلب به بلته دا شي لا يمنعنكم من اکل سحوركم، به بلته په سین باندې فتحه شي. بهر حال دویم دلیل دا دی، معلومه شوه چې بلال به د سبا د وخت نه مخکې اذان کول، نو دوه اذانونه په سبا کې شته. عبدالله ابن مسعود فرمایي لا یمنعن احدکم، نه دی منع کوي یو تن ستاسي اذان د بلال، من سحوره، د هغه د پیشنمي نه، فانه یؤذن باللیل لیرجع قائمکم ولینتبه نائمکم، دې دپاره چې ستاسو ولاړ هغه واپس شي او هغه وده ستاسو چې دی هغه راویښ شي. نو دا بل دلیل شو چې د سبا دپاره دوه اذانونه شته. او هغه ځای کې هغه دوه اذانونه ولې کولی شي، نو هغه حکمت چې مونږ بیان کړ په روایت د بخاري بشرح فتح الباري، فانه یؤذن او ینادي بلیل لیرجع قائمکم ولینتبه نائمکم، نو د هغې حکمت هلته مونږ بیان کړ. بل دلیل چې د انس رضی الله عنه نه مرفوعا نقل ان بلالا یؤذن بلیل، دا حدیث مجموع الزوائد کې راغلی او صحیح حدیث دی. امام حیثمی وی اخرجه البزار ورجاله رجال صحیح. انزم دلیل سلمان رضی اللہ عنہ روایت دی و مثل دی روایت د انس رضی اللہ عنہ مجموع زوایت کی دام شتا او رواع الغلیل کی مشتا اول جلد دو سوان حدیث صفحہ کی. احناف قبل الفجر آزان نمانی او دی حدیث نا جوابنا او تاویلنا کی. یو دا دی چی دا تاویل امام تو حاوی کرده دی چې دا محمول دی په خطا باندې، ځکه چې د بلال نظر کمزور شی و او وخت به ورته نه ښکاره کیدلو، نو قبل الوقت اذان یې کړی و نو خطا شی و. لکه د دې دپاره یو حدیث راوړی دی چې بلال یو ورځ قبل طلوع الفجر اذان وکړلو، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته حکم وکړلو چې ورشه، ځان ملامته کړه او خلکو ته داسې اعلان وکړه چې الا ان العبد قد ناما. جواب دا چې دا تاویل په دې حدیث کې باطل دی. دلیل د بطلان ډېر وجوهات دي. یو وجه دا ده چې دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم قاعده کلیه بیانوي چې ان بلال ینادی بلیل، جمله اسمیه مؤکده په ان تاکیدی سره او مضارع راوړل شوی دی چې دلالت کوي په دوام او استمرار تجدد باندې، یعنی همیشه دپاره بلال شپه کې اذان کولو. که دا صرف یوه ورځ په دې اذان کې خطا شوی وي، نو داسې جمله ویل ورسره مناسب نه دی. نو په دې کې سوچ بکار دی، توضیع الاحکام وګوري. بله وجه که بلال همیشه خطا کیدلو، نو بیا پرې ولې نبی علیه السلام اذان کوي؟ دریم جواب دا دی چې دې روایت دپاره صحیح محمل شته، او هغه دا چې دا هغه وخت کې و
چې اول اذان د سبا د منځ د پاره نو مشروع شي په ابتدا کې بس صرف یو اذان به دخول وخت کېدلو او وروسته دو اذانونه مشروع شو لکه عبد الله بسام په توضیح الاحکام کې او مبارک فوری په مرعات کې دا خبره کړي الا ان العبد قد نام ولا روایت محمول دی په دې چې بلال دویم اذان د سبا نه مخکې کړی و په دې وجه ورته نبی صلی الله علیه وسلم د اعادې حکم وکړلو خو په دې باندې دا اشکال کې دې حدیث سره دا تعویل سمون نخوري ځکه چې وروستو حدیث د سموره کې راځي چې بلال به اول اذان کولو او ابن ام مکتوم به دویم اذان کولو او د دې نه خو برعکس ثابت شو. د دې اشکال جواب چې د امام ابن خزیمه په خپل صحیح کې داسې ورکړی دی چې د عائشې رضی الله عنها مرفوع روایت دی چې ابن ام مکتوم چې دی هغه به د شپې اذان کولو نو فکلو واشربو حتی تر دې پورې خوراک څښاک کوي چې اذان بلال وکړي او بلال چې دی اذان به نه کوو تر دې چې سبا به ولیدلو. نو ابن خزیمه فرمایي چې دواړه حدیثونو کې هیڅ تضاد نشته ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم اذان د بلال او ابن مکتوم په مابین کې نوبت ګرځولی و. نو بعضې شپو کې بلال ته حکم وکړلو چې اذان وکړه او ابن مکتوم به خپل وخت کې وکړلو. بیا چې نوبت د ابن مکتوم راغلو هغه ته یې د شپې د اذان حکم وکړلو او بلال به د وخت په داخلېدلو سره اذان وکړلو. نو دا قول د نبی صلی الله علیه وسلم چې ان بلالا ینادي بلیل دا په نوبت د بلال کې ویلی شوی دی او دا قول چې ان ابن مکتوم یؤذن بلیل دا په نوبت د ابن مکتوم کې ویلی شوی دی. نو الا ان العبد روایت چې دا حمل شو په هغه زمانه چې بلال به اذان د سبا دپاره په وخت کې کولو او په دې موقع قبل الوقت وکړلو په دې ګمان چې کنې سبا به راختلی وي. نو په دې وجه عذر پیش کول ته محتاج شو ځکه چې سبا خو لا نه و راختلی او د شپې اذان نه خو ابن مکتوم فارغ شوی و. نو د دې وجه نه ده ته ویلی شو چې بس ته خپل عذر پیش کړه او لاړ شه بیا اذان وکړه ځکه چې هغه اذان چې ابن مکتوم کړی و نو ابن مکتوم هغه د شپې کړی و دی بیا لاړه وخت نه مخکې اذان یې وکړه نو دا اذان هم د شپې شو هغه هم شو. مرعات په دې باره کې وګورئ 301 صفحه دویم جلد طرح التثریب دویم جلد 211 صفحه شیخ بسام فرمایي هر کله چې دا حدیث الا ان العبد قد نام په هیڅ محمل باندې حمل صحیح نشي نو بیا به داسې ووایو چې دا مقاومت د هغه صحیح حدیثو نشي کولی کوم چې دلالت کوي په اذان قبل طلوع الفجر باندې لکه بیان مخکې تیر شو ځکه چې دغه روایت ضعیف دی ابو داود ورته ضعیف ویلی دی بلوغ المرام کې دا شته. امام ترمذی فرمایي هذا حدیث دا داسې حدیث دی غیر محفوظ محفوظ نه دی. علی بن مدینی هغه فرمایي حدیث حماد بن سلمه غیر محفوظ. علامه شوکانی فرمایي په دې حدیث دی ابن عمر کې علی ان العبد کې هیڅ حجت نشته. یو خدا معارض دی د احادیث د صحیحانو سره دویم دا چې دا حدیث موقوف دی لکه په دې باندې لوی لوی امامانو تصریح کړی دا لکه احمد بخاری ابو داود او دار قطنی او ترمیزی دا ټول علما پی تصریح کړی دا. امام بیحقی فرمایی الاذان لصبح ثابت عند اهل العلم بالحدیث والاحادیث الصحاح اولا بالقبول من هذا الحدیث سنن کبرا توضیح الاحکام پدی کیو گوری اذان دا سباوی ثابت تی دا اهل علم پولانی پا حدیث سرا او حدیث دا صحاحو چی دی دا اولاد په قبل اول سره دغه حدیث نه. دویم تاویل بعضی وایي چې د بلال اذان شرعي کلمات والا اذان نه و صرف خلقو ته تذکیر و لکه نن سبا چې کیږي. جواب دا خبره غلطه ده. یو خو دغه اواز کول بدعت دی لکه حافظ ابن حجر فتح الباری کې لیکلي امام شوکانی بن الله تعالی کې راوړي. دویم دا چې اذان لفظ شرعي دی دا به محمولولی شي حملولی به شي په اصطلاح شرعي باندې نه په لغت باندې ځکه چې اصطلاح مقدم وي په لغت باندې. دارنګه که دا په الفاظ شرعیو سره نه وي نو بیا خو خلقو باندې التباس نه راځي. نو نبی صلی الله علیه وسلم ولې بلال ته د اعادې حکم ورکوي؟ درېم تاویل امام محمد او یحیی بن سعید القطان او ابن دقیق العید هغې ویل دي چې دا قول ان بلالا یؤذن باللیل دا خاص په رمضان کې ویلی شوی دی نه په ټول کال کې. یعنی بلال به چې د شپې اذان کولو نو دا صرف په رمضان کې د پیشنمی کولو د پاره. او دلیل په دې باندې بل روایت دی لا یمنعنکم من سحورکم اذان بلال کما مره او کلو وشربو الفاظ په دې روایت کې دلیل دی. نو دا په رمضان کې باقي کال کې به بلال د شپې اذان نه کولو. جواب دا سحور او اکل او شرب
په غیر د رمضان کې هم کېږي، ځکه چې صحابه کرامو عادت داو چې ډېر روژې نفلي به یې نیولې. په میاشت کې به یې 15 یا 10 روژې، یا هر یو یوم الاثنین او یوم الخمیس ایام 20 روژې به یې نیولې. نو دا خطاب اراده کوونکو د روژې ته دی، اکلوا واشربوا ایها المریدون للصیام، او دا امر د اباحت دپاره دی. او په دې باندې دلیل روایت د عبدالرزاق دی چې سعید بن مسیب نه مرسلا نقل لی ان بلالا یؤذن بلیل فمن اراد الصوم فلا يمنعه اذان بلال حتى يؤذن ابن ام مكتوم، وكذا ذكره صاحب كنز العمال. صاحب كنز العمال دا ذکر کوي نو نبی سلام روزه د سړی اختیار ته وسپارله. معلومه شو چې دا په غیر رمضان کې هم دعا ځن نو، ځکه چې د رمضان په روجو کې اختیار نه وي، او هغه خو من جانب الله فرض دی. نو دا دلالت کوي چې ان بلال يؤذن بلیل د رمضان پورې خاص نه دی. په تنظیم الاشتاد کې یو غلط جواب ورکړی دی، او هغه دا چې بلال او ابن مکتوم د اذان ترمنځ ډېره فاصله نه وه، لکه د الا ینزل هذا ويصعد هذا الفاظ په دې باندې دلالت کوي. نو معلومه شو چې دواړه اذانونه طلوع الفجر نه وروسته ویلی شوي دي. بیا په دې دا اشکال شوی چې هر کله د بلال اذان بعد طلوع الفجر شوی دی نو بیا لا یمنعنکم من سحورکم اذان بلال، دا څنګه راغلی دی؟ نو جواب دا ورکړی دی چې د نورو احکامو په شان به په روژه کې هم ابتدا کې وسعت و بعد الفجر هم د خوراک څخاک اجازت و، بیا وروستو منسوخ شو. لکه عینی کې دا خبره لیکلې، لیکن دا جواب غلط دی. یو خدا چې مخکې تیر شو چې الا ان ینزل هذا ویسعد هذا، مراد تحدید د وخت نه دی، بلکې دا صرف د تخمین په طور کنایه ده د قلت وخت نه. دویم دا چې دا خبره کوم حدیث کې راغلې ده چې په بدا د اسلام کې بعد الفجر خوراک څښاک په روژه کې جایز او بیا وروستو منسوخ شوی دی؟ هیڅ دلیل نشته ناسخ او منسوخ کوم ځای کې راغلی دی، خو دا صرف د مذهبي جذبې د وجې نه دا جوابونه شوي دي. بله دا چې بیا دو اذانونه بعد الفجر ولې کول؟ پنځم دا چې دوی بل تعویل هم کړی دی. احناف وی اول اذان د سبا د مانځه دپاره نه و، بلکې هغه د بل غرض دپاره و چې هغه نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی په دې الفاظ سره چې لیرجع قائمکم، چې قائم ساسو واپس شي، ویوقظ نائمکم، لکه چې مخکې تیر شو. د جواب دا دی چې په دغه حدیث د ابن مسعود کې حسن نشته چې صرف همدغه یو سبب دی، او د یو عمل ډېر اسباب کېدای شي دغه دی هم سبب وي او نور اسباب دی هم وي. بله دا چې په دغه حدیث کې علت د اذان نه دی ذکر، بلکې صرف یو نقطه ده د تقدیم د اذان دپاره. که اذان د دغې نقطو دپاره وي او که بله نقطه وي، خو دغه اولنی اذان سنت دی، عمل پرې پکار دی. د جمهور دلایل ته راځو. جمهور سره په صحت د اکتفا د اول اذان باندې د سبا دپاره څه خاص دلیل نشته، صرف استدلال کې د حدیث د ابن مسعود نه چې په دلایلو کې تیر شو، لا یمنعن احدکم اذان بلال من سحوره فانه یؤذن او قال ینادی بلیل لیرجع قائمکم ویوقظ نائمکم رواه الجماعه الا الترمذی. دلته صرف یو اذان ذکر دی چې هغه د بلال اذان دی. امام بغوی فرمایي فيه دلیل علی ان اذان الصبح محسوب قبل طلوع الفجر ولا يعيد، وهو قول مالك والأوزاعي وابن المبارك والشافعي وإسحاق وأبو الثور وأحمد وغير ذلك من العلماء. دي علماء دا قول كري. جواب دا شي دوهم آزان نسكوت شوي دي، دوهم جواب دا كري نبكي نفي شوي دا ونبكي إثبات، أو بنور حدث كي إثبات دي نو أغب معتبر وي. يعني دي خبرنا جواب دا دي، يعني دي وچه بيبا نكي گا ومقا آزان با حسابي چه مخي وشو. نو جواب دا دی چې اذان نه سکوت شوی دی، نه پکې نفی شته او نه پکې اثبات، نو په نورو حدیث کې اثبات شته دی، نو بیا کول پکار دی بل اذان. بل دلیل حدیث د زیاد بن الحارث السدائی دی، مخکې در شوی دی چې باغې کې دا دی چې دو د سبا نه مخکې اذان وکړو نبی صلی الله علیه وسلم په حکم، او بیا د هغه نه د اقامت کولو اجازت وغوښتو، نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه لره منع کړلو، صبر وکړه چې سبا راوخیژي. بیا پس د سبا نه یې ورته امر وکړلو نو هغه اقامت وکړلو. شیخ عبیدالله المبارک فروی چې زما په نظر راجح دا ده چې د سبا دپاره اذان د سبا د راختلو نه مخکې جایز دی، او په همدغه یو اذان من اکتفا جایز ده، خو په دې شرط چې
د سبارا خاتل نه لګ مخ کې وکړی شي او عاده واجب نه ده او دا خبره د حدیث الباب نه مستفاد کیږي او راستل کیږي او فائدہ دین راوځي لیکن شیخ عبد الرحمن مبارک فوری فرمای چې ما ته هیڅ صحیح صریح حدیث نه معلوم چې هغه دلالت وکړي په اکتفا باندې نو بس زما په نزوی ظاهره قول د هغې دی چې په عدم اکتفا باندې قایل دي چې یو اذان نه کافی کیږي بلکې دویم اذان به کیږي او دا خبره یقیني ده هیڅ شک او شبهه به کې نشته او بالکل صحیح او حق قول دی نو شیخ عبدالله مبارک فوری چې کومه خبره کړې ده نو چې هغه وایي زما په نظر راجحه ده چې د سبا دپاره اذان د سبا راختل نه مخکې جایز دی او په همدغه یو اذان باندې اکتفا جایز ده خو په دې شرط چې د سبا د راختل نه لږ مخکې وکړی شي او عاده واجب نه ده او دا خبره وایي د حادث الباب نه زما په نظر مستفاد کیږي نو دا خبره صحیح نه لکه مراعات کړي خو چې کوم شیخ عبدالرحمن مبارک فوری دی هغه دا خبره تحفة الهوازی کې چې لیکلې ده دا خبره یقیني ده مراعات والا خبره دا کمزورې ده نو خلاصه د مخکې تحقیق نه داسې معلومیږي چې د سبا دپاره دوه اذانونه مشروع سنت دي دې ته غیر مشروع ویل لکه چې د بعضې خلکو مذهب دی صحیح نه دی او په اول اذان باندې اکتفا کول هم نه دي پکار لکه جمهور چې اکتفا قایل دي ځکه چې په اکتفا باندې قوي دلیل نشته او د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به د سبا دپاره دوه اذانونه کېدل او دا قول د یو جماعت د اهل حدیث هم دی اهل حدیث دا مسلک دی چې دوه اذانه به کیږي ابن منذر امام غزالی په احیاء العلوم او دارنګ علامه ابن حزم د دې دا مسلک دی محلا کې لیکلي او همدا قول راجحه دی دا مسله دلیل دی په دې چې څلور مذهبونو کې حصر د اسلام نشته ډېر مسایل شته چې څلور مذهبونه پکې ضعیف وي او د څلور مذهبونو نه ما سوا د بعض علماو قول پکې صحیح وي لکه هغه به انشاءالله موږ ځای په ځای بیان کړو په خپل وخت کې نو یو د هغې نه دا امام حافظ ابن قیم په اعلام المؤخرین کې د سنت صحیحه صریحه د تردید مثال بیان کړی دی چې اذان الفجر قبل دخول الوقت په صحیح صریح محکم سنت کې راغلی دی کما فی احادیث صحیحین چې درې واړه مخکینی احادیث ذکر کړی دی او بیا ویلی دی چې دا سنت ډیرو خلکو د تقلید د وجه نه رد کړی دی په دې وجه چې دا د هغوی د اصول او قیاس خلاف دی ځکه چې هغوی صلات الفجر په باقی منځونو قیاس کوي او په ضعیف حدیث د حماد ابن سلمه الا ان العبد قد نام سری رد کوي دا صحیح حادث او حال دا چې په داسې خبرو باندې صحیح سنت نشي رد کیدلی بلکې دغه سنت بنفسه اصل دی او د وقت الفجر قیاس په باقی اوقاتو باندې سنت تکرول دی او هغه تکرول نه دی پکار او د وقت الفجر قیاس په باقی اوقاتو باندې د سنت تکرول دی او سنت د بل سره چول دی ځکه چې فرق نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کړی دی چې د سبا وخت نه مخکې اذان کې مصلحت او حکمت دی چې هغه بغیر د فجر کې نشته نو دا قیاس غلط شو او د سبا مانځه دپاره به دوه اذانونه کیږي په دې کې حکمت بیا داسې بیان شوی دی چې د سبا مونځ په دوه اذانونو پر خاص شو نه باقي مونځونه ځکه چې اول وخت کې مونځ کولو باندې ترغیب راغلی دی او چونکې نور اوقاتو کې انسان متوجه ویښ وي نو فضیلت د اول وخت نه فوت کیږي او سبا وخت چونکې غالبا د خوب نه وروستو راځي او دا وخت چې دی د غفلت دی لحاظه مناسب به خبره ده چې د دې وخت د داخلېدو نه مخکې یو داسې شخص مقرر شي چې خلک را بیدار کړي د دې لپاره چې خلک تیاری وکړي او فضیلت د وخت لاندې کړي الله تعالی کې دا حکمت ذکر شوی دی مغلد ابن قدامه کې شرح مهذب کې او غیره شیخ بسام فرمایي چې اذان قبل صبح چې دی سبا نه مخکې او اذان ځکه مناسب دی چې خلک په حالت د نوم کې وي خوب کې نو که اذان د سبا قبل الوقت اونشي او بعد طلوع الفجر وشي نو خلک به د مانځه دپاره مسجد ته په راجمع کېدو قادر نشي په اول وخت کې نو د دې مقصد دپاره د شپې اذان مشروع شو توضیح الاحکام او دا اذان به د سلفو په دور کې ویل کېدلو او دا اذان به کېدلو لکه چې امام مالک نه امام بغوی نقل کړی دی امام مالک وایي همیشه به سبا چې هغه دپاره به اذان کېدی شو قبل الفجر او نور منزون د چې دی نو د هغې دپاره بیا دا کار نه کېدل الا بعد ان یحل وقتها مګر وروسته دی نه چې وقت بیا داخل شو نو بیا به اذان ورته کېدلو وکان ابن مکتوم ابن مکتوم چې دی د ده نوم کې اختلاف دی یا عمر ابن قیس دی د اکثر علما یا عبدالله ابن زایده العامری دی
دا د بنو مخزوم قبیلې نه دی، د اولینو مهاجرینو نه دی. د ده په باره کې سورت عبسه نازل شوی دی، او دا د خدیجې رضی الله عنها د ماما زوی دی. نبی صلی الله علیه وسلم دیارلس کرتې په غزواتو کې د ځان نه وروستو په مدینه باندې خلیفه مقرر کړی و. د مور نوم یې عاتقه بنت عبدالله ده. ام مکتوم ورته ځکه ویلو چې مکتوم معنا ده ړوند، او د دې دا زوی ړوند پیدا شوی و، نو مور ته یې ام مکتوم ویلی شو له اقتنام نور بصره. مگر دا قول مشهور نه دی. بعض علما وایي چې ابن ام مکتوم د جنگ بدر نه دوه کاله وروستو ړوند شلو، لیکن دا خبره ضعیفه ده، ځکه چې د ده په تکریم کې سورت عبسه نازل شوی دی. او په دې ټولو مفسرینو اتفاق دی چې سورت عبسه په مکه کې نازل شوی دی، لکه ابن عباس نه هم دا نقل دی چې دا سورت په مکه کې نازل دی. نو ظاهره دا ده چې دا د بعثت او د نبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دوه کاله وروستو ړوند شوی و. شرح معذب کې مدادی او مرعات توضیح الاحکام په دې ټولو کتابونو کې دا لیکلی شوی. جنگ قادسیه او د هغې فتح ته حاضر شو، او په هغې کې شهید هم شو، او دا د عمر رضی الله عنه د خلافت زمانه وه. لا ینادی یعنی ابن مکتوم ړوند و، د ده دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سړی مقرر کړلو چې وختونه ورته وښایي، تر هغه وخته پورې به یې اذان نه کولو چې ده ته به وویلی شو چې وخت داخل شوی دی. اصبحت اصبحت قوي اشکال د دې حدیث په ظاهر باندې دا چې په دې حدیث کې اذان د ابن مکتوم دا مقصد ګرځولی شوی دی د پاره د خوراک څښاک، او د اصبحت نه معلومیږي چې ده په هغه وخت کې اذان کولو چې سبا به راختلی و. نو د دې نه خو لازمه شوه چې د طلوع الفجر نه وروسته هم خوراک څښاک به روژه کې جایز دی. حال دا چې اجماع د دې په خلاف ده. د دې اشکال یو جواب دا دی چې ابن مکتوم اذان مقارن و د ابتدا د طلوع الفجر سره، او ده چې به اذان شروع کړو نو په کنارو کې به فجر ښکاره شو، او د ده دپاره به یو سړی د دې لحاظ کولو. مګر دا جواب دومره قوي نه دی. دویم جواب د اصبحت اصبحت معنا دا نه ده چې ده به اذان قبل طلوع الفجر شروع کولو، بلکې معنا دا ده چې قاربت الصباح، یعنی ده ته به وویلی شو چې جلتي کوه، سبا راختلو ته وقت نږدې دی، تیاری کوه، غسل یا اودس وکړه او بیا اذان وکړه. نو دلته نه اذان قبل طلوع الفجر شو او نه اکل بعد طلوع الفجر شو، ځکه چې دا احتمال شته چې د خلکو دا قول هغه ته په آخري جز د شپه کې واقع شوی وي، او اذان یې په اول جز د طلوع الفجر کې واقع شوی وي. او دا اگر چې عادتا مستبعده ده، لرې ده، مګر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مؤذن نه ده بعیده نه ده، ځکه چې د هغه تایید په ملایکو سره شوی دی. بل څوک د هغه سره په دې صفت کې نش شریکې دی. بل جواب، طلوع الفجر دوه قسمه دی. یو هغه دی چې ښکاره شي او دارنګې خوره شي هغه رڼا د سبا. دویم، طلوع الفجر قبل الانتشار دی، د خورېدلو نه مخکې او د ښکاره کېدلو نه مخکې. نو د ابن مکتوم اذان په طلوع الفجر نه پسو مخکې تبین او انتشار د سبا نه، او د خوراک څښاک تحریم متعلق دی په انتشار او تبین د سبا پورې. لکه چې قرآن کریم کې الله فرمایي کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. او دا راجح خبر ده، او دې دلیل به وروسته په باب الصوم کې راشي چې په داخل د اذان کې خوراک څښاک جایز دی. د حدیث فواید، د یو مسجد لپاره دوه مؤذنین مقرول جایز دی، او په اذان کې د هغوی نمبر دا مستحب دی چې کله یو اذان وکړي او کله بل، او د سهار اذان لپاره هم نوبت وټاکلی شي چې رزته د شپې په حصه کې اذان کوه آخر حصه کې، او دا بل وخت داخلېدلو سره اذان کوي. د ړوند سړي اذان بغیر د کراهیت نه جایز دی، لکه چې د هغه سره څوک وي چې وختونه ورته ښیي، یعنی وخت ښودونکی موجود وي، اذان هغه کولی شي. دو مؤذنین نه زیات نه دی په کار چې یو مسجد کې دو نه زیات مؤذنین وي، ځکه چې د نبی صلی الله علیه وسلم دپاره بلال او ابن ام مکتوم دو مؤذنین و، او هر چې هغه بل کس و د سعد په نامه باندې، نو هغه د مسجد قبا مؤذن و، او ابو محذوره په مکه کې و. د ډیرو مؤذنینو په یو ځل اذان کول بدعت دی، چې دې ته اذان الجوق وایي، جوق یا جوق، لکه سنن المبتدعات کې دا لیکلی شوی. د ډیرو مؤذنینو اذان په یو ځل باندې دا بدعت دی، دا نه دي کول پکار. کله چې د یو مسجد دو مؤذنین وي او د سبا دپاره اذان کوي، نو دا ضروری ده
چې د دویم مؤذن اذان د طلوع الفجر سره یو ځای وي، د دې لپاره چې د ده په اذان کې خلکو ته اعلان وشي په روژه بندولو د وخت په داخلېدلو باندې. حدیث دلیل دی چې خبر واحد قبلول ضروري دی او دا مفید دی، یقین دی. حدیث دلیل دی چې د یوې سړي مشاهده منل ضروري دی، لکه دلته چې ابن مکتوم ته د هغه هادي او ښودونکي خبر ورکوي چې وخت داخل شوی دی، اذان شروع کړه. نو عبدالله ابن مکتوم چې دی هغه به منلو او هغه باندې به عمل کولو، او معلومه شوه چې مشاهده منل تقلید نه دی بلکې دا مشروع عمل دی، ځکه چې په حدیث کې راغلی دی. او تقلید خو دی چې د چا رایه پسې بې دلیله روانېدلو ته وایي. کله چې مصیبت چا ته ورسي د هغه خبرول پکار دی چې ځان ترې بچ کړي. دلته ابن مکتوم نه وخت ناوخته کېدو نو اصبحته ورته ویلی شو چې ناوخته نه شي. بله فایده اهمیت صلاة الفجر د سبا د منځه اهمیت دې نه معلومه شوله چې د دپاره شریعت دوه اذانه مقرر کړي. نو دا مهم منځ دی، او ډېرو خلکو نه د سبا منځ خراب را خراب شي، ګډ وډ شي او اهتمام یې نه کوي، ټوله شپه ډرامو ته ناست وي ګپ شپ ته، او سهار کې چې دی ایسته بیا ودی. الله عز وجل دې موږ تاسو ته په دین باندې بصیرت را نصیب کړي. دا و زموږ د نن ورځې درس د محمدی ارشادات تر عنوان لاندې د مشکات المصابیح څخه په کتاب الصلاة باب تاخیر الاذان کې. د بیا دپاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم، په الله مسپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. گور کافران ستا د فکرو خراب ولغواړي، گور کافران ستا د فکرو خراب ولغواړي، شپه ورځ کوشش کړي ستا د دین برباد ولغواړي، شپه ورځ کوشش کړي ستا د دین برباد ولغواړي. ته هم غیرت وکړه نو لاتین پسې لشکر کوه، سم صفا عمل خو کلي لار د پیغمبر کوه، تهم غیرت وکړه هر لازم فز لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.